سلام علیکم، خوش آمدین. ستړي مشي، دا د ولایتي باس خبرونه ده چې دا ځل په کندهار کې ترسره کیږي. برنامه این هفته اندکې متفاوت از روال همیشگی این برنامه ها خواهد بود، زیرا مهمانان ما روی یک موضوع حیاتی برای آینده کشور بیشتر به سوال های مردم محل که اینجا در تالار صحت عامه ولایت جمع آمدن پاسخ خواهند داد. من داوود جنبش میزبان شما خواهم بود. د دې خپرونې لپاره له پولیو یا ګزن سره د مقابلې موضوع غوره شوې ده. وروستۍ شمېرې ښیي چې د افغانستان جنوب او په ځانګړي ډول کندهار د کوچنیانو د ګزن ناروغۍ په یوه مرکز او خپرونکي اوښتی دی. این که چرا سالها بعد از آن که افغانستان از پولیو یا فلج اطفال پاک اعلان شد، این بیماری دوباره به افغانستان برگشته و نه تنها برگشته که در حال توسعه پنداشته میشه. با هم روی همین موضوع بحث خواهیم کرد. در این بحث ما افرادی را از خود کندهار، مناطق همجوار و تعداد اندکی از ولایت دوردست افغانستان دعوت کردیم تا سوالاتشان را در مورد پولیو از مسئولین و متنفذین محلی مطرح کنند. مهمانان این بحث هفته بی بی سی عبارتند از عبدالعلی شمسی، معاون والی کندهار، دکتر لال محمد توخی، رئیس صحت عامه ولایت زابل، مریم دورانی، فعال مدنی و مدافع حقوق زنان، مولوی نظام الدین، عالم دینی، الحاج نظر محمد، مسئول معافیت کتلوی در حوزه جنوب غرب. پختنی خودیری دید پولیو پبارکی، البته سوالات زیاد است و بیاین در آغاز از شیرین بپرسیم که برنامه را با سوالشان آغاز بکنن. بگذارن که مایک بیه. بسم الله الرحمن الرحیم. نام من شیرین ده مرده. ما چی بفهمی که امیس ما چی پولیو، مرض پولیو از چی گونه به وجود آمده، از چی میکروبی پیدا شده؟ چطور بفهمیم که این چی رقم یک بیماری هست و نشانه هایش چی هست به وجود آمده و شده؟ بله. دکتر توخی، بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو ګډونکوونکو په اجازه ډیر خوښ یو چې زموږ سره د پولیو په محو کولو کې میډیا، قومي سپین ږیري، د خلکو استازي او د جامعې ټول کارکوونکي برخه اخلي. خورکۍ، ستا د جواب په مقابل کې وایو څرنګه چې پولیو یو حاده ساري ناروغي ده چې د یو وایرس په واسطه باندې منځ ته راځي. د هغه د اعراضو علامې په ډیر ساده دي، یعنی هغه تبه، سردردی، اسهالات او استفراقات لري. خو د دغه تشخیص سخت ده ځکه په اکثرو امراضو کې همدغه اعراض علایم وي. د دې نهایي بده نتیجه همدغه ده چې هغه د فلج سبب ګرځي. شمسی صاحب، ستاسې مامسریزه کې وویل چې کندهار په یو مرکز د دغې ناروغۍ اخته شوی. تاسو د یو مسؤول په توګه، د ادارې مسؤول په توګه، د دې سیمې خپلې پلټنې کړي چې ولې داسې وشول؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ډېره مننه، سلامونه وړاندې کوم تاسو ته، میلمنو ته او په تالار کې ګډون کوونکو ته. خوشبختانه به زه ووایم چې کندهار په روان کال کې هیڅ مثبت پیښه نه لري، او موږ په دې برخه کې چې په تیرو کلونو کې کوم واقعات پیښ شوي دي، د هغه د په کتو سره موږ د ولایت مقام، د عامې روغتیا ریاست او کومک کوونکي موسسات د لازم او درست تدابیرو په نتیجه کې فضل د خدای دی شش کال موږ هیڅ مثبت واقع نه لرو. اما په نږدې ولایتونو کې بدبختانه چې لا هم دغه واقعات شته. د ولایت په کچه باندې به زه داسې عرض کړم چې موږ هم د ولسوالیو ولسوال صاحبانو ته او هم دلته په ادارو کې د ادارو مسؤلینو ته ډېره جدي لارښوونه کړې ده چې د پولیو د کمپاین په وخت کې هغه ټول امکانات چې د حکومت او دولت دي د دې کمپاین په اختیار کې وي، تر څو هم مرکزي ولسوالیو ته، په ښار کې سیمو ته او هم لرې پرتو سیمو ته دا کمپاین ورسیږي او هلته موږ دا کمپاین تطبیق کړو. چې کله ناکله موږ په لرو پرتو سیمو کې د ستونزو سره مخ کیږو، اما ښه خبره دا ده، لکه په شروع د خبرو کې چې وویل چې شش کال په کندهار کې موږ کم مثبت واقع نه لرو. ډېر ښه. حاجي صاحب نظر محمد، شما مسئول معافیت کتلوي هستین که مسئولیت
واکسین رسانی و تطبیق واکسین هم تا حدود با شما برمیگردم. فکر میکنین که اگر این معلوماتی که ما ارائه کردم درست باشه به نظر شما که کندهار مرکز یکی از سه مرکز در سطح جهان از نظر بیماری پولیو هست، دو مرکز دیگر پشاور و کراچی میگن در سطح جهان، چرا بعد از اینکه افغانستان سالها پیش آری از این بیماری اعلان شد باز این بیماری برگشت و مخصوصا کندهار و این منطقه و مرکز عمده پخشش مبدل شد؟ سلام و احترامات خیش بر شما و دوستان تقدیم میدارم. واقعا که کندهار یک ولایت مرکزی تمام افغانستان بوده که رفت آمد مسافرین اینجا وجود داره و در ضمن نفوس کندهار نظر به سابق نفوس زیاد شده دیگه خطر احساس میشه، چون ما ولایت های همجوار ما مثل هرات و نیمروز و زابل که فعلا در 2015 ما کیس های مثبت داریم، اما همچنان در کویته و در چمن و در مرز و پاکستان که و قریجات کس و جام کیس های مثبت هستند دیگه، رفت آمد مسافرین در کندهار زیاد می باشه و ایلیاس تا هنوز، اما فوکس خود تیم ما در شهر کندهار زیاد است. الحمدلله در 2015 ما در شهر کندهار در اولسوالی ما کیس های مثبت نداریم، ولی هنوز یعنی نگرانی هست که این مرکز پخش است، چون مردم از اینجا گفتن رفت آمد داره و تماس ها با نقاط مختلف و او طرف خط دیورن هم وجود داره و از این میتونه به این نام یاد شود. در خود شهر کندهار تقریبا بدون فعالیت کمپاین ما تیمای سیار داریم، تیمای داریم تقریبا در حدود 80 تیم که 45 ساعت سایت داره یا مرکز داره که در او در استیشن های موتر هست، زیارت هست و راه های ترانزیتی هست و ماینخانه های شخصی دکتر هست، شفاخانه های شخصی هستند. در اوج ما تیمای تقریبا 12 ساعته معذب کردیم که به طور دائم یاد حتی روزای رخصتی عید و جمعه ندارن یا متواتر وظیفه خود اجرا میکنن. در ضمنش ما در بلدک در سرحد به نام کراس بادر ما تقریبا 12 تیم داریم که مسافر رفت آمد میکنیم. بس خواهد کردیم، ولی من میخواستم شما یا تایید کنین یا رد کنین که کندهار مایه نگرانی از نظری او طبعا دیگه ما به تشویش هستیم، ما کوشش میکنیم که تقویه شد. لطاسی بابا رو از شما بشنویم که اگر سوالات در زمینه بیماری پولیو واکسیناسیون و مسائل دیگه مربوط به این مسئله داشته باشین دستان بالا کنین همکارام. یعنی خب روسی قطار که در قطار آخر رحیم الله لودینی هم در زابل ولایت اوسیدون کهی تر کم از ایسی مرشت معلومات یا دی آمی روختی ها در وزارت تا معلومات پر اساس بنی پا 2015 کال که زابل ولایت که هیچ در پولیو مثبت پیش یا کیس ندلی دل سوی دکتر صاحب توخی سمی پشتنه داده سی در کمو تاکتیکو در کمو طریقو اولار سخمو کار خسته در سیالت در لومیز دل دفارن د پولیو مثبت پیشنه دلیل سوی. یعنی سه کال په زابل کې هم د کندهار په څیر مثبت پیښې نشته. مننه. بله پوښتنه سوال دیگه تاسو په دې کتار کې ډاکټر عزیز کاکړ د کندهار ولایت واکسیناسیون د چارو د عامه پوهاوي مسؤل، لکه څنګه چې پوښتنه وسوله چې کندهار څنګه یو ریزروایر دی یا نه دی، تاسو ته بهتره معلومه ده چې کندهار یو د هغو ولایتونو د جملې څخه دی چې د تقریبا د درې سې د افغانستان یو څلور لارې تشکیلوي، چې د هرات حوزه هم د کندهار څخه عبور و مرور کوي، د کابل چې څوک راځي هغه هم تیریږي، او خپله د دې حوزې چې کوم ولایتونه دي هغه هم عبور و مرور کوي، او د پاکستان د ډیورن اخوا چې کوم زموږ افغان مهاجرین پراته دي هغه هم راځي چې کندهار کې سټی کوي یا دلته پاته کیږي، او بیا د کندهار څخه نورو ولایتو ته دوی ځي. نو په دې خاطر باندې کندهار یو څلور لارې ده د پولیو د وایرس د خپرېدو لپاره. نو په دغه خاطر باندې لکه څنګه چې دغه اشاره ورته وسوله چې موږ د ترانزیت ټیمونه او په اډو کې ټیمونه دغه کړله مقرر کړله چې تر څو هغه کسان چې عبور و مرور کوي هغه باید واکسین سي چې تر څو د دې حوزې څخه موږ دغه مرض محو کړو. یعنې ستاسو تبصره دا وه چې منه یي چې دا یو ریزروار یا یو زیرمه ده د دغې ناروغۍ د خپرېدو نورو سیمو ته، ځکه چې ترانزیت
مرکز په توګه کار ورکی بلې د ترانزیت مرکز لار ده بلې پوښتنه کنه لري مېرمن دورانی ته به ورکوم خانم دورانی به نظر شما در قندهار مردم تا چه حد از این آگاهی دارن که بیماری پولیو میتونه دروازه هر کدام از اینا بزنه و اینا را اطفالشان را با خطر مواجه بسازه من سلام دارم خدمت همه باید در این قسمت بگویم که در خود شهر مشکل نیست مردم همگی آگاه هستن به خاطر کمپاین هایی که بوده و از طریق میدیا و رسانه ها آگاهی عامه که داده شده من فکر می‌کنم اکثر فامیلا این آگاهی دارن ولی مشکل ما در ولسوالی ها هست به خاطر ولسوالی ها دسترسی به وسایل مثل تلویزیون یا رادیو با مشکلات مواجه است شاید این خبر باشه ما حتی در خود شهر قندهار هنوز با کمبود برق مواجه هستیم چه برسه در ولسوالی به خاطر نمی قدر من فکر می‌کنم در بخش آگاهی آمده ولسوالی ها کار نشده از طریق میدیا و دومی که به خاطر نبود امنیت زمینه برابر نبوده که اکثر وقتا کم گروپ های کمپاین در اون مناطق برن و به درستی بر مردم آگاهی بدن سوم رسم و کلتور ماست به خاطر اینکه اکثرا اگر گروپ کمپاین هم میره از متشکل از آقایان است و او همیشه با آقایان میبینه سوال بسیار مهمه بله و گروپی که بتونه با خانما ببینه بسیار مشکل است اونجا شما بتونید خانما رو جمع کنین یا گروپ کمپاین که شما روان میکنین در اون خانما موضوع داشته باشه که در اونجا بره با اونا صحبت کنه و به همون زبان عام همون منطقه گپ بزنه بر اساس همون رسم کلتور همون منطقه صحبت کنه ای سوم چیز است و همونطور موضوع دیگه که من فکر میکنم باز هم تاثیر داشته سر این مسئله که اگر آگاهی نداشتن کسایی که از اون طرف خط دیورنت در قریه‌جات زندگی میکنن و برمیگردن در این منطقه مربوط به افغانستان هست اونا هم از آگاهی عامه کافی برخوردار نیستن به خاطر که اونا با اون منطقه مربوط میشن وقتی که به این منطقه میان چون آگاهی کافی ندارن متاسفانه اینا هم دادن افغان هستن یا بله افغان های ما هستن که به اسم مهاجر در اون منطقه زندگی میکنن و رفت و آمد دارن دقیق زو بدون زیام مردمی که مربوط به خود همون طرف خط دیورند هستن که ساکن اصلی اون منطقه هم هستن باز رفت و آمد دارن یک چیز طبیعی است به خاطر نمی ولی در اون منطقه من فکر میکنم به اندازه کافی کار نشده به مثل که این طرف مناطق مربوط به افغانستان است قسمت آگاهی ما کار شده بسیار تشکر مالش نظام الدین مېرمن دورانه ویل چې یو لوی مشکل دا دی چې په سیمو کې یو امنیتي ستونزه ده بل خلک نه دي خبر چې دا ناروغي څه ده او ولې باید کوچنیان واکسین شي علما روحانیون په دې برخه کې ونډه لري جماعت علما عالم ښوونکي په دې برخه کې خپل ونډه څومره ادا کړې ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين شافي الأمراض للعليين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تداووا فإن الذي خلق الداء خلق الدواء صدق النبي صلى الله عليه وسلم أما بعد قدرمنو حضور اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کوم آیات چې ما تاسو په خطبه کې تلاوت کړه الله جل جلاله فرمایي وانفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه الله پاک فرمایي تاسو خپل مالونه د الله په لار کې مصرف کړئ ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه تاسو خپل ځانونه خپل په هلاکت کې ما اچوي خپل ځانونه خطر او تاوان او په هلاکت کې ما اچوي واحسنوا او تاسو شکرونه وکي ان الله يحب المحسنين الله پاک هغه کسان چې هغه نیک کارونه کوي هغه خوشوي نو دغه آیت څخه معلومی چې څوک مریضی ویني خپل د ملک خپل د همسایګانو خپل د کلی مشکلات ویني او خلق ویني ماشومان ویني چې هغه د فلج سره مخامخ دي د نور امراض سره مخامخ دي او مري نو الله پاک فرمایي ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه تاسو خپل ځانونه په خپل په علاقات سره ما اچوي واحسنوا ان الله يحب المحسنين تاسو شکرونه وکي شکر دغه دی چې تداوی دی یو ډاکټر ته مراجعه ده دا خو یو لوی نعمت دی زه ډیر خوشحاله یم د کندهار د سیاتی عامې څخه زه ډیر منندوی یم درې ورځې مخکې زه کابل ته تللم په اډه کې ما د شپې پر درې بجې ما ولیدل چې دغه واکسیناتوران دوی ماشومانو ته په هغه موټر کې په سدوسۍ کې دوی واکسین لګول دا ډیر د افتخار ځای دی د دوی کور ودان او همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي تداوو تاسې تداوی وکئ فإن الذي خلق الداء خلق الدواء هغه ذات چې هغه درد او مرضونه پیدا کړی دی خلق الدواء
نو هغه الله پاک هغه دوا یې هم پیدا کړې ده. نو دغه کسانو ته زه حیران یم چې دوی منفي تبلیغات کوي، دوی په کلو کې، په ښارو کې، په دغه کې، په ولسوالیو کې، په اطرافو کې دوی دغه واکسین پر ضد باندې دوی تبلیغات کوي. بکنه غواړم تاسو داسې معلومات لرئ څوک تبلیغ کوي؟ ما چې معلومات کړی په افغانستان کې دا مسله ډېره کمه ده. ستاسو خپل معلومات؟ ستاسو ځینې خلک چې هغه یا واکسیناتور تعدید کوي یا هغه نه پوهېږي، هغه د دغه حدیث پر خلاف باندې عمل کوي، هغه وایي چې دا بد کار دی یا فلانه ده وبستانه ده. زه د هغو څخه جدي خواهش لرم چې تاسې د واکسین پر خلاف باندې تبلیغ مه کوئ، او د دغه واکسیناتورانو سره تاسې همکاري وکړئ. دا د الله او د الله د رسول امر دی. ډېره مننه. سوال دیګې میگیریم از قندی ګل در قطار اول هستن، سوال مطرح میکنن، باز مهمانا جواب بده. بسم الله الرحمن الرحیم. اسمم قندی ګل است، از ولایت زرنج، ولسوالی کنگ. حتی شما مطمئن هستم که امی تیمای واکسین که میرن که جواب ما با امیرین هستم که ایره صحیح عملی میشه یا نه؟ چون که ما او چشم سر میبینیم، ما ازاد میگردیم، وز بی ازای پلارین کشاپیستیم، قرجات میریم، پرسار میکنیم، برنامه از اونا با نمروز آمو تام ازادیسته. ایچ نه، بدون دول سوالی ما که زیر خطر است که به حساب نام نیسته. سول سوالی ما آرام برام است، یک زن میتونه تامول سوالی خانه با خانه بگرده. منتها اوجا کاری صحیح نمیشه. دخترای پنج ساله که ما انتقاد کردیم برا پرسان کردیم، دخترای سنفی دو سی، چرا این دخترای سنفی دو سی چار رای میکنه؟ اینا رای میکنه اینا برای واکسین، برای قطره. اونا میره پالوی یک لبجو یا یک جای یا خانه کسی میشینه واکسین را خالی میکنه. اینا یک تلاشیتی داره که او رو باز به او تلاشیت میرسن که ما بیست نفر یا بیست نفر هر قطره زی باید اجداد باشه که دوتا ماما صارف داشته باشیم نی؟ زایت اجداد نفر او میرسن و پس میاره. ای را با سالا گرده او دو حدیثه که ایمه گایی چه حدیثه نداره. یکی برنامه کاریه نوتانیا، یک تلف دارم که حالا اشما شاید باشه که او با مرض فلج مواجه است که با می روزه ایراد بردن، و یکی با کاریه اصانین خوج شورا هستن. اوجا پنج نفر ما داریم. کاتی رئیس خود ما موز به اصطلاح سیاه تمام هستم، مشاور سیم بودم. همونطور که شمسی صاحب خانم قندی گل گفتن، یک معلومات جدید است که حتی در زمینه تطبیق واکسین هم نمونه های از فساد و یا کمکاری وجود داره. شما شنیدین احصایه های دارین؟ اگر چنین یک چیزی، اگر چه در ولایت دوردست در نیمروز نمونه ها را آوردن، شاید اینجا باشه یا نباشه، ولی چی تدابیر میشه اتخاذ شوه که جلوگیری شوه ای گونه کار؟ بسیار زیاد تشکر. در سطح قندار ما صحبت داریم، خواهر ما از نیمروز سوال کردن. ما ایره رد نمی کنم بکلی، اما ممکنی باشه، اما به سطح بسیار پایین در ولسوالیایی که رای بسیار سبل عبور دارن و نمیتونن که کنترل ریاست صحت عامه ما درست داشته باشه در او ساحه، اما بسیار به سطح کم ما ایره میبینم. در مجموع تدابیر ما بسیار دقیق و درست است و کنترل و نظارت از طرف این کار صورت گرفتن میتونه یا نه؟ ما گفتم که کلانی را ما رد نمیکنم. ممکن در ساحای دوردست بوده باشه، اما به سطح بسیار پایین. در مجموع در ولایت قندهار اینطور کیس و یا معلومات جدی ما نداریم. به سطح قندهار کمپاین پولیو بسیار کنترل میشه از طرف صحت عامه و مسئولین ما، و در ولسوالی دوردست در شهر قندهار بسیار دقیق صورت میگیره. بعضی اوقات از طرف مخالفین مسلح سنگ اندازی و حتی بعضی اوقات مانی همین پروگرام میشه که چند وقت پیش ما همچو یک واقعه را داشتیم که اینا مسلح مخالفین تصمیم داشتن که کمپاین پولیو را مانع شوند، اما باز تلاشای
مقام ولایت و ریاست سیات اما و همکاری ارگانای امنیتی ما تانستیم که یامی کمپاین در اپارت یان تاسو داسې وایئ چې مثلا موږ اطلاع درلوده چې په جړای شاولی کوټ غوراک او دغه سیمو کې کارکونکي نشوای تلای چې واکسین تطبیق کی یعنی اوس وایي دغه مشکل رفع شوی اوس دا مشکل نه لرو دا کمپاینونه زموږ مخته روان دي کله کله داسې کیږي چې ځینې کړۍ یا دغه مسله مخالفین غواړي چې لکه د مواد مخدره سره چې دی ګټه کوي غواړي چې د واکسین یا د ګوزند د کمپاین سم ګټه واخی غواړي چې باج واخی غواړي چې پیسې ترلاسه کړي او تاسو اقدام صحیح باج ورکوي قطعاً دا کار نه منو بلکې د دغه سی پیشو پر وړاندې جدي غبرګون شیو او زموږ امنیتي ارګانونه په ټولو ولسوالیو کې آماده دي چې د دغه سی حرکتونو خنساکی او کاملا زمینه دیت مسایده کی چی کمپاین تر سرس در من تاسو نو با تر کوم یو بله بخی هم دغه جواب تاسو که لطفا وای سو ما اوریدلی چی په زینو سیمو کې تاسو وای سومره د اطلاع سعید کوچیان چې د مرض یا د ناروغي په خطر پویږي هغه زی هغه سیمو ته ستاسو ټیمونه نشي ورده دوی ځي په نورو سیمو کې په پیسو دغه واکسین رانیسي او تطبیقیې دا دوه شیان ښیي یو دا چې ګواک یو ډول فساد شته دویم دا ښیي چې خلک د ناروغۍ په خطر باندې پوهیږي ځي پسې ګرځي چې څنګه یې مخه ونیسي دغه برخه کې معلومات ورکړي دغه سوال به هم ځواب شي اول خود جه خورد شما هم شیر شکرگزار هستیم شما مثل یک روشن فکر در اون محیط نیمروز زندگی میکنین واکسین یا کمپاین پولیو انحصار نیست این یک کمپاین ملی است هر کس مسئولیت داره هر کس صلاحیت داره هر کس میتونه که یک نواقص ببینه مستقیم به مسئول مربوطش خبر بده ببین این کمپاین سه دوره داره یک دوره آمادگی است که ترنینگ است انتخاب اشخاص رضاکار است یکی جریان کمپاین است یکی باز بعد از کمپاین ارزیابی است شما میتونین امرای مسئول صحت عامه دوج رئیس های و سوج مسئول ای پی آی است شما برین این موضوع رو امرایشان شریک کنین شما باید عضو شورای صحت بود شما وظیفه اجرا کنین این مشکلات تنها خود آل فرزن در ولایت قندار تنها تیم این مافیت کتلی ما 12 نفر است در مجموع ما تقریبا 17 ولسوالی داریم این خب ما نمیتونیم کنترل کرده که این 12 نفر در هر قریه و در هر ولسوالی بزن هر کس صلاحیت داره مسئولیت داره دیسه که در پروگرام یک اشتباه میبینه باید خبر بده به شما اطلاع بتن برای ما اطلاع بتن امرای ما همیشه در حوزه صحت ما برای تمام تنها از نگاه پولیونی از تمام موضوع صحت در حوزه صحت ما برای کلگی باز است میتونه که مشکل خود بیای از ساحه نمایندگی کنه که آل فرزن برای ما میان مردم که در قریم و واکسین نامده شکایت تلفنی هم میکنن یعنی جان میگن ما دستی تیم برشان روان میکنیم و اگر واکسین شده بود فروش بس... واکسین ممکن است فکر میکنیم واکسین خو... فروش ایره ما قطعا رد میکنم چرا واکسین ای تو مثل یک دوای عادی واره نیست واکسین از فابریکه که میبراید تا زرق اطفال باید به درجه معین و سیستم یخچال یا کلچین از او باید مراعت شد و اینمی موضوع بود وقت که من همی سوال مطرح کردم که باید یک حرارت معین نگاه شد و به من گفتن که خب مردم فقط میفهمن که قطره مهم است این دیگه جزیاتش نمیفهمن و از این لحاظ بجای از اینکه فایده کنه شاید ضرر برسونه اول خب من ایره براتون اطمینان میتم نه به سطح حوزه جنوب غرب به سطح تمام افغانستان که یک دوز از این نفروخته شده نمیشه ایره من براتون مطمئن اطمینان میتم دوم آمدیم در مورد کوچی ها ما یک تیم که از خاطر که روتین یا مجموعه واکسیناسیون که ما نو واکسین تطبیق میکنیم در جمله همین نو واکسین یک واکسین پولیو سک ما تیم کوچه ها موبایل داریم در مو ساحه که کوچه ها زیست میکنن اوج واکسین تطبیق میشه در مورد فعلا که آل زمستان است کوچه ها از طرف
سرسیر میان به طرف گرمسیر. ما در هر ولسوالی فعلا در ارغستان ما یک تیم داریم، در دامان سه تیم داریم، در تختپل یک تیم داریم، در بولدک یک تیم داریم، در بولدک یک تیم داریم. یا تا وقتی که کوچه دوباره بازگشت میکنن به طرف سرسیر، تیم های موبایل است که میره هر جای که خیمه از وارا میبینن و واکسین برسان میکنن. قلندر از ولایت بادغیس سوال دیگه مطرح میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. قلندرم از ولایت بادغیس. ما در حساب به امنی و ناقراری وطن ما بسیار دمی حساب دکترو احتیاجی داریم. دما رسیدگی نمیتونه. از نظر واکسینی پولیو امین ناامنی ها تاثیر کرده در مرد؟ بله بله. چی تاثیر کرده میتونه؟ نمیتونه آمده دمو مالدارای ما رفته نمیتونه. ما خود ما کده دوری ولسوالی هستیم دمو میرسن. بله. مگر دم جارجور دم مالدارای ما رسیده نمیتونه دیسی ناامنی. با مالدارا نمیرسن؟ بله. به علت از اینکه ناامنی یا اینا از یک جا به جای دیگه کوچ میکنه؟ ناامنی از جای که بار منن مرنده بردای زمستان و گرم جایی که گرم و مالداریشون همیشه دو اینجا نمیرسن. دکتر تو خیلی تاثیر کم تگلار لري او نامنی څومره خنده په دې اوبر مور باید د لوی ورسته جنوب غرب او زیاته هغه او زونه وایي چې مور وټول ملک ته دا وایرس انتقالو ځکه تاسو ته معلومه ده په 2014 کې کوم کې سونه مور دلته درلودل هغه ټول مشت ناقل ول یعنی د پاکستان څخه راغلی وو د پاکستان تاګوراتک په زابل او قندهار په دې اوزه کې ډیر دم د همدې مخنیوي په خاطر باندې چې موږ د حوزې په سطح زموږ ټیم سږ کال توانېدلی ده چې بیخي مثبت پیښه نه لرو د دې دپاره چې کوم کارونه سوي دي هغه باید وستایو د هغو دا کارونه دي چې موږ د دوستي د دروازې سره په سپین بولده کې ټیمونه ورته لرو او همدارنګه د زابل کې د ځنځیر په نامه یو ساحه ده په هغه کې زموږ ټیمونه دي شپه او ورځ هلته ولاړ دي کوم مسافرین چې د پاکستان څخه راځي افغانستان ته د هغو ټولو اطفالو ته واکسین ورکوي او راځو د کوچیانو په باره کې کوچیان په زابل کې ډیر دي په قندهار کې هم شته د کوچیانو هغه موسم چې دی له یوه ځای څخه بل ځای ته کوچیږي په هغه وخت کې موږ معذب ټیمونه لرو هغه په ټولو هغو لارو کې چې هغه کوچیان ګشت و آمد لري د هغو په لار کې ورته ولاړ او واکسین ورکوي راځو د امنیت د خرابوالي په وجه طبیعي خبره د امنیت خرابوالی پر هر کار باندې تاثیر لري خو خوش پښتانه موږ د خپل ولایت په نمایندګۍ درته وایو چې موږ هلته د صحت ټول خدمات د هر فرد حق بللی ده ولو که په دولت کې که د دولت مخالف او همدغه پالیسي مطابق موږ مخته تللي یو ځکه یو ښکاره مثال یې درکولی شو موږ یو ولسوالي لرو د خاکی افغان په نامه اتنه لس کاله کېږي چې هلته دولت نشته خو زموږ کلینیکونه هلته فعاله دي څنګه بریالي شوې چې دا کار وکړي ځکه زموږ ټولو خلکو ته دغه ذهنیت ورکړی ده چې روغتیا د هر افغان حق ده ولو که هر څوک خپل مخالفین ته باج ورکوي نه په هیڅ وجه موږ تر اوسه په روغتیا په بخش کې نه چاته باج ورکړی او نه ورکوو د پولیو په برخه کې مو هیڅ نه هیڅ چاته مو ورفي هم نه ورکړی او نه به ورکو ځکه تاسو له نامه څخه در معلومیږي رضاکار د ورځې زموږ سره یو 200 افغانۍ امتیاز لري آیا دا 200 افغانۍ د دې دیس د مخالفت ورته بل پښتنه په دې برخه کې لرم ځینې خبرونه وایي چې په هغه سیمو کې چې حکومت ولکنه لري مخالفانو سره د حکومت هلته د هغوی په خوښه باندې د واکسین تطبیقونکي څارونکي او نور ټاکل کیږي له دې عمله البته کیدای شي هغوی راپور ورکړي چې موږ تطبیق کړو خو کنټرول یې سخت دی چې آیا رښتیا هم دغه وخت دغه شی چې قندیګل له نیمروز ولایت نه وایي کیدای شي په دغسې سیمو کې چې تاسې هلته کنټرول نه شئ کولی مثلا واکسین یسي چېرته یې وغورځوي بېرته راشي خپلې پیسې چې ورته منظور شوي دي هغه واخلي د دې سوال په جواب کې راځو موږ خو اول مخکې درته وویل چې زموږ چې موافقت هم دا ده چې موږ د منطقې خلک هلته ګمارلی دي ځکه د منطقې خلک په ازادانه ډول کلیو بانډو ته تللی سي داسې ادعا څوک کوي چې کیدای شي هلته چا واکسین نه وي رسولی د دې دپاره موږ یو قوي سیسټم لرو یو د واکسین د کمپاین په وخت کې د جریان منیټور په نامه منیټوران لرو چې هغه موږ خپله له مرکزه ورستو هلته د نظارت کوي او بل پاست منیټوران دي چې وروسته له کمپاین څخه منیټوران ورځي هغه بیا وروسته بیا د کمپاین د ختمېدو وروسته دي هغه ساحه ګوري چې آیا دا واکسین رسېدلی ده که نه ده رسېدلی له هغه وروسته یو بل ټیم خلک لرو چې هغه د ډبلیو ایچ او د مرکزي دفتر څخه راځي هلته ساحې ګوري چې آیا دا کمپاین په حقیقت سوی ده که نه ده د دغو ټولو ارقام موږ راټولوو تر اوسه موږ د داسې کومې موضوع سره نه یو مخ سوي چې یو ساحه بیخي پاتې هیڅ واکسین سوی نه وي او واکسین یې پوره نه وي رسېدلی کیداسې یو ډېر کم مشکلات وي هغه په ډېر لرې پرتو کلي کې هم نه حتی په یو
محدود کورو کې وي، خو بیا هم د هغه د حل دپاره موږ بیا تللي یو څو واره مټې مستولي تر څو ساحه کنټرول. ښه، ډاکټر صاحب پخلا نظر به واخلو، بیا به شمسي صاحب ته نوبت ورکړو. مهرباني. زه ډاکټر عبدالقیم پخلا یم. زه یو تبصره مې درلوده دغه وخت چې تاسو پوښتنه وکړل جنبې صاحب چې د څومره وخت لپاره موږ ویلی سو چې بیا دا ویروس نشته. بله. که چیرې په یوه سیمه کې د درې کاله متواتر پرله پسې باندې پیښه نه وي، نو بیا هغه نړیوال روغتیایي سازمان به هغه ملک ته بیا تصدیق ورکوي چې دا د پولیو څخه خلاصه او دغه د سیمې په حساب هم تطبیقېدلی شي. نو تقریبا بل دا چې موږ د څارنې یا د سرویلانس ډېر فعال سیستم لرو، فلج خو یوازې د پولیو د ناروغۍ څخه نه رامنځته کېږي جنبې صاحب، نور ډېرې ناروغۍ دي په سلهاوو باندې چې هغې فلج ورکوي. کله چې فلج شو موږ یعنی داسې درملتونو ډاکټرو داسې کارکوونکي ټوله داسې روزلي دي چې هره د فلج واقع د حاد نرم فلج چې هغې تر دوو میاشتو کمه تاریخچه ولري هغې راوړل کېږي، د هغه سره بیا هغه نمونه د غیطه موادو اخیستل کېږي، هغه لابراتوار چې پاکستان اسلام آباد کې دي هغه ته لیږل کېږي، د هغه د تایید نه وروسته بیا ویل کېږي چې دا پولیو دي که غیر پولیو فلج دي. د اوروزګان د ورور څخه چې پوښتنه یې وکړل چې ولولي کوچنیان په پروګرام کې کار کوي یا مخکې هم دا بحث وسو، دا اشر دی د کندهار ولایت په سطح 15,000 ولې د کندهار د اوزې په سطح 15,000 نفر په دغه پروګرام کې اخته دي. عمر یې نه دی تعین، هر سړی عمر خو تعین دی، یعنی دا زموږ دا د ټولنې وظیفه ده. زموږ همیشه دا غوښتنه ده چې ټولنه باید موږ ته د کار وړ اشخاص را معرفي کړي چې هغې سنن یې لوړې، ولې بدبختانه دا اکثره وخت دی چې سینې کمې را معرفي کوي په دې خاطر باندې لکه مخکې دورانۍ خور چې اشاره وکړل چې په دغه اندازه عقل زامه چې ورکول کېږي دا ځوان خلک نه دي عذر چې کار وکړي. نو دا د ټولنې مسؤلیت دی چې ټولنه باید هم په دې پراخه او وسیع ونډه واخلي څو وړ اشخاص موږ ته را معرفي کړي. 15,000 نفر خو د عامې روغتیا د وزارت د ملک په سطحه تشکیل دي، مونږ دلته یوازې 15,000 رضاکاره د کندهار په اوزه کې کار کوي، سی کار کوونکي که موږ حساب کړو یو لس 15,000 تر شلو نفرو به کار کوي. نور ټول د ټولنې مسؤلیت دی او ټولنه باید خپل مسؤلیت ادا کړي. ډېره مننه ډاکټر صاحب پخلا. شمسي صاحب، تاسو د دغې سیمې د یوه مشر په توګه مخکې یادونه وشوه چې کندهار د دغې ناروغۍ خپرونکی دی، منی یې که نه یې منی، خو دغسې یو حقیقت شته او علت یې ډېر دا دی چې دا سیمه په یوه هب تبدیله شوې ده، په یوه نښلوونکي مرکز تبدیله شوې، خلک له دغه ځای نه خارج ته ځي، خلک د دغه ځای نه نورو سیمو ته ځي، سوداګرۍ پراخې شوې دي، په ټوله دنیا کې دا خطر کېدای شي رامنځته شي. ستاسې اقدامات کوم یو دي چې دا خطر کم کړي او له منځه یوسي؟ ډېره مننه. زه خو به دا تایید نه کوم در سره چې کندهار د دې وایرس خپرونکی دی، بلکې علتونه یې همدغه چې د نورو ساحو څخه خلک راځي او دا وایرس د هماغه سیمې څخه په ځانګړي ډول د ډیورنډ د خطا خوا چې دغه وایرس را انتقالیږي او د دې ځای څخه بیا نورو ساحو ته انتقالیږي، دا علتونه دي. دا یو ملي پروسه ده، دا یو ټولنیز روغتیایي بهیر دی. موږ په کندهار کې زموږ ادارې مسؤلین مدني فعالان علما شورا ولسی مشران ټول په دې برخه کې خپل تدابیر لري. بکنه وایم دا خو لا شته ویم څه نوي به وکړي چې دا خطر را محدود شي؟ دا دی خوشبختانه موږ 6 کال هیڅ مثبت پیښه نه لرو. معنا دا ده چې موږ په دقیق ډول باندې کار کړی دی، زموږ ادارو نړیوال موسسات چې دلته زموږ د ادارو سره کار کوي، ولایت مقام لکه مخکې چې ما وویله په دې برخه کې موږ ډېر دقیق کار کوو، د خلکو سره په ځانګړي ډول د پوهاوي په برخه کې چې خلک دغه مسؤلیت احساس کړي د خپلو اولادونو په مقابل کې که یو ماشوم فلج کېږي نو دا د ټول عمر دپاره نور معیوبه شو او د ټولنې دغه کورنۍ د اوږو بار به وي. نو په دې برخه کې موږ لکه 6 کال چې کومه واقع نه لرو، نو معنا دا ده چې موږ درست رسیدګي کړې ده، زموږ ادارو درست رسیدګي کړې ده. موږ به نور هم د خپل تدابیر لا قوي کړو. هغه کسان چې کندهار ته را داخلیږي که دا د ډیورنډ دا خوا څخه او یا
کوچان دلته راځي په دې کې به هڅه وکړو چې دغه ټیمونه لا زیات کړو او رسیدګي ورته وکړو. دلته زما غږ پر ټول ولس باندې دی، پر ټولو خلکو باندې دی، د ټولنې پر ټولو برخو دی، په ځانګړي ډول پر مدني فعالانو، د ځوانانو پر ټولونو، د ښځو پر ټولونو، د علما شورا پر قومي مشرانو باندې چې په دې برخه کې کار وکړي، تبلیغ وکړي، ترڅو د دغه ناروغۍ څخه نه یوازې دا چې زموږ ټولنه خلاصه شي، بلکې د سیمې په کچه باندې د دې سره مقابله وکړو. ډیره مننه د بحث لپاره. له بده مرغه وخت دلته پای ته ورسېده. البته دا بحثونه به په راتلونکي کې هم ادامه به ورکوو. وی به تر هغو چې بل ولایتي بحث کې په یو بله موضوع کې ستاسې کوربه کېږي بی بی سي، زه داود جنبش او نور همکاران مې په همدې ځای د کندهار د عامې روغتیا له تالار نه درسره مخه ښه کوو. تا بار دیگه که در خدمت حاضر میشیم. خدا حافظ. د خدای پامان.